السلام علیکم د مولا ربارو پښتنو رونو د زړه تله ته سلامونه یم سلام نه پس مې عرض ده چې ما خو شاعري پریښې وه چې ولی خان بابا د کومې ورځې نه مړ دی ما شاعري پریښې وه بس اوس مې بیا د منظور سره دا اوسالې رضواني شوي دي اوس شاعري پرېږدم خو ما نه پرېږدي یو ټوټه پوټه غزل به در سره شریک کړم په دا اوس حالاتو مې لیکلی په دا ګل خانانو وی چې نه پرېږدي پښتون په کراچۍ نه په لاهور کې والله که ته نه خلاص شې ګل خانه اوس په کور کې وی چې څنګه چې یهود د مسلمانو دوست کېدی نشي څنګه چې یهود د مسلمانو دوست کېدی نشي عمدا پرخ الله دی رالېږلی سپین او تور کې والله که ته نه خلاص شې ګل خانه اوس په کور کې وی چې سوچ اتفاق او ورورولي ځان کې پیدا نه کوي سوچ اتفاق اور ورولی ځان کې پیدا نه کوي او سوځي به لری او قبر پښتونه سوځي به په اور کې والا کته نخلاص شه ګل خان اوس په کور کې دا یو شعر د منظور ته ډالی وی اجاله د زر کلن ک دعاګان در پسیری الله د زر کلن ک دعاګان در پسیری او راویخت پښتانه کړلې منظور اپار لور کې والا کته نخلاص شه ګل خانه اوس په کور کې وو ای چخرتا او ګل خان ته رباب وهلی و خبره ده خرتا او ګل خان ته رباب وهلی و خبره ده هر څوک ورته وای شیرونه په پیغور کې والا کته نخلاص شه ګل خانه اوس په کور کې وو اخیری شعر ده چې چې لس رونه تزار شه چکړي خوې د ګل خانانو لس رونه تزار شه چکړي خوې د ګل خانانو ډیر ویتی غیرت زهیره یو پښتنه خور کې والا کته نخلاص شه ګل خانه اوس په کور کې ډیر مننه علام آباد لاره اعلی دی وو کې چې د ما دا څو شعرونه هم خوښ شي خپلو ملګرو سره شعر کو لارو بر یو افغان زندہ باد ہر افغان والسلام